بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو زیم ساسو قربا سید ظفر علی شاو تاسو ګوري ګندارا نیوز نتورک ګرانو کتونکو نن زه خبر کوم د تحصیل دین زی په ترخیتی عمل باندې چې زمون کم صوبایي القضا پی کې 14 موجوده د پی ٹی آی چې کم صوبایي حکومت ته د دې په دوره اقتدار کې دلته سمره منسوبي چې دی هغه اوسه پورې سر تر رسیدلې دی په سمره منسوبو باندې کار روان دی نو که په سر تر رسیدونکو منسوبو موږ ذکر کوو نو پای کې یقینا چې چکدرا بای پاس چې دی هغه ډیره لوی منصوبه ده چې هغه د 500 کروڑ روپو په لاګت باندې سرته رسیدلې ده او د دې منصوبې د تکمیل وروستو چې دی نو د 450 خلکو ته چې دی ولسته هغوی ته یو سهولت چې دی هغه تګ راتګ چې دی میلاو شوی دی ځکه چې چکدره کې چې دی نو د ټرافیک جام ایشو چې ده دا ډیره زیاته د ډیر وخت نه راروانه وه اوس هم موجود ده بلکې د مقامی خلکو خدا وینا ده چې یاره تر څو پورې د چکدرې په مین بازار کې انډر پاس نه جوړ شوی نو باوجود د دې چې چکدره بای پاس سړک جوړ شوی دی خو دلته د رش او د ټرافیک جیم ایشو چې ده نو هغه ختمېدو والی نه ده او دا تجویز کوي او دا د هغې ډیمانډ دی چې په چکدرې مین بازار کې مین چوک کې چې دی یو انډر پاس جوړ شي دې سره سره چې موږ وګورو نو د کوسو پخولو د رابطه سړکونو جوړولو د سکلو د اوبو د اریګیشن چینل په مت کې ډېرې منصوبې چې دي هغه اوسه پورې سر ته رسېدلې دي البته که په غټو منصوبو کې موږ وګورو چې په هغې باندې یا د هغې منظوري ورکړې شوې ده یا په هغې باندې کار روان دی نو یو زموږ سره د ډیګري کالج ګل آباد کې د یو نوي ساینس بلاک بلډنګ چې دی هغه شامل دی دغه شان ټی ایچ کیو هسپتال چکدره چې هغې ته د کیټګری بی هسپتال درجه ورکړې شوې ده او دا ډېر زیات خوشاین خبره ده د خوشحالۍ خبره ده چې مقامی ولس چې دی هغه په زیره دی چې هغوی د علاج معالجې لپاره نورو علاقو ته تګ وکړي هغوی ته دلته په مقامی سطح باندې د علاج بالکل ټول سهولیات چې دی هغه فراهم شي خو دام یو خبره ده چې د کیټګری بی هسپتال درجه ملاویدو وروستو چې هسپتال کې کم د میډیکل سټاف چې هغه کې ډاکټرز دي نرسنګ سټاف دی د هغې کم مطلوبه تعداد دلته پکار دی یا کم ټیکنالوژي پکار ده مشینری پکار ده نو هغه سیزونه لا دې هسپتال ته نه دي راغلي او خلک دا غوښتنه کوي چې یاره دا دې زر تر زره چې دی هغه راشي او د کیټګری بی هسپتال چې کم ضروریات دي هغه دې ټول پوره کړی شي خو دې سره سره ګرانو کتونکو که موږ وګورو نو د تحصیل دینځای د ټولو نه لویه منصوبه چې هغه یوازې د تحصیل دینځای نه ده بلکې د ډیم په صورت کې د پوره ملکن ډویژن د ټولو نه لویه منصوبه ده ځکه چې په ډویژن کې ترقیاتي منصوبې لوی لوی سرته رسېدلې دي خو د ډیم په صورت کې دومره غټه منصوبه چې ده هغه له سرته نه ده رسېدلې زه ذکر کوم د سانام ډیم سانام ډیم چې دی دا په اسبن کې به جوړیږي د دې باقاعده چې دی افتتاح شوې ده د دې ټولو منصوبو افتتاح چې ده په 13-17 نومبر باندې وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان چې دی هغه د دې ټولو منصوبو پرانیسته کړې ده زموږ مقامی ایم پی ای همایون خان چې دی هغه هم په دغه موقع باندې موجود و نو سانام ډیم چې دی هغې باندې باقاعده کار روان دی غټه غټه مشینری چې دلته دی یاده کار کوي او د دې وینا دا ده چې یاره دا به په 2 کالو کې سرته رسي 2 کاله د دې ټایم دی لږ کمې زیاتې خو بهرل کېدی شي خو او 2 اربع روپۍ چې دي دا به په دې باندې لګت راځي نو په خپل ذات کې دا یو ډیره غټه منصوبه ده په زرګونو مکب اوبه چې دي دلته به سټور کیږي او د هغې په ذریعه باندې به د تحصیل دینځۍ هغه وچې علاقې چې هغې ته د اوبو رسایي نشته هغه به په زرګونو اکړ ځمکه چې ده هغه به سیراب کیږي نو د دې په نتیجه کې موږ دا ویلی شو چې دغلته اوبه میلاو شي یو زرعي انقلاب چې دی هغه به بهر حال راځي سره سره به د ډیم جوړېدو سره سره به د اوبو سطح چې ده په ځمکه کې هغه به بره راشي نو په کویانو کې به خلکو ته اوبه چې دي هغه به د هغې سطح چې ده هغه به اوچته شي چینو کې به اوبه راشي دغه شان نو دې ټولو دا یو ډېر فایدې منصوبه ده چې دا د خیره سره په خپل وخت کې چې دی هغه سرته ورسي ولس چې دی هغه په دې منصوبو په شروع کېدو باندې او هغه منصوبې چې هغه سرته رسېدلې دي په هغې باندې خو ډېر خوشحاله دي خو ورسره ورسره یو سوال د هغې په ذهنونو کې ضرور اوچتېږي او هغه دا چې کومو منصوبو اعلان شوی دی آیا دا منصوبې به شروع کړی شي او په کومو منصوبو چې اوس کار روان شوی دی آیا
دا منسوبی چې دي دا به سرته ورسي. دا سوال ځکه اوچتېږي چې په تېرو وختونو کې مونږ دا لیدلی دي چې حکومتونه منسوبې شروع کړي، خو چې کله هغه حکومتونه بدل شي، نور حکومتونه په وجود کې راشي، نو بیا څه چلو شي چې هغه منسوبې یا خو مکمل بندې کړی شي یا سرد خانې ته چې دی هغه لاړې شي او بیا لاپته شي، د هغې پته نه لګي. نو خلق د موجوده ام پی ایس ابنه همایون خان نه او ورسره د وزیر اعلی محمود خان صاحب نه او د نور متعلقه چې کوم د دې محکمې دي او د هغې اعلی افسران دي، د هغې نه دا غوښتنه کوي چې دا کومې منصوبې روانې دي په هغې کار روان دی، دا دې زر تر زره په خپل ټایم باندې چې دی سرته ورسي دا عمل دې یقیني کړی شي، او کومې منصوبې چې اعلان شوي دي خو په هغې له کار نه دی روان شوی، نو ولس دا غوښتنه کوي چې په دې منصوبو باندې دې زر تر زره چې دی کار شروع شي، چې کار روان حکومتونه راځي چې هغې بیا دا منصوبې چې دي هغه سرد خانې ته وړی نه شي. اړینو کتونکو، تاسو د تحصیلي دینځی پی کې 14 د ترقیاتي عمل په حواله باندې ویډیو وکړه. دا خدای دې کړي چې دا ټولې منصوبې سرته ورسي، د دې نه هټ کر چې د چا د کوم سیاسي جماعت سره تعلق دی، خو بهرحال دا یو اجتماعي ترقي ده د دې علاقې، نو د سیاست نه بالاتر سوچ پکار دی چې مونږ دا علاقه چې ده هغه ترقۍ طرف ته او عوامي خوشحالۍ طرف ته چې دی هغه بوزو، او انشاءالله چې دې کې څومره کمې بېشې راځي وخت په وخت به د هغې نشاندهي هم کوو او د هغې لپاره به غوښتنه هم کوو. د ویډیو کتو یو جهان مننه. خات او آباد اوسئ.